السلام علیکم دوستانو خراغلاست زیم ستاسو ورور جاوید خان او تاسو جاوید خان آفیشل چینل گوری دوستانو رازو د کائن ماستر دیر لسم نمبر اپیسود یا تیوتر تا لکه سنگه چه تاسو مخ کی ویڈیو گانی با انشالله کتلی وی مونگا د کائن ماستر یو کورس شروع کرده ده چه دوستانو انشالله نن بیزه تاسو تا دیر لسم نمبر ویڈیو بانده کار کو ما او په دې ویډیو کې دوستانو زه غواړم تاسو ته په کائن ماستر اپلیکیشن کې په ټیکس انیمیشن یا د لیکلو په یو بل ډول ځانګړي حرکت باندې کار وکم دوستانو کچیرته تاسو هم غواړئ چې همدغه ډول ټیکس انټرو یا د لیکلو یو ځانګړی حرکت د خپل یوټیوب چینل ویډیوګانو لپاره فیسبوک لپاره انسټاګرام ریلز لپاره یا نور سوشل پلیټ فارم ویډیوګانو لپاره جوړ کړئ نو دوستانو همدغه ویډیو ځانګړي تاسو لپاره دا ویډیو مسکپ کوئ تر اخره پورې تر اخره پورې چې دا ویډیو تاسو ګورئ دوستانو زه مطمئن یم چې ان شاء الله تاسو به مکمله طریقه زده کړئ نور نو تاسو وخت نه نیسم دوستانو ورزو کائن ماستر اپلیکیشن ته او تاسو ته دوستانو همدغه ډول ټیکس انټرو یا د لیکلو په حرکت باندې کار کوم خو مخکې له دې نه دوستانو چې د پوره ویډیو په طرف لاړ شو که چیرې تاسو زمونږ یوټیوب چینل ته نو یاستئ مهرباني وکړئ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ ویډیو ته یو لایک ورکړئ او همدارنګې دوستانو ویډیو د خپل ملګرو سره ضرور شریک کړئ تر څو چې دوستانو مونږه سناسه موټیویټ شو او تاسو ته همدغه سي نورې زبردسته او معلوماتي ویډیوګانې جوړې کړو دوستانو لومړی به تاسو راشي او خپل کائن ماستر اپلیکیشن با د خپل ډیوایس یا خپل فون نه راخلاص کړئ لکه څنګه چې تاسو ګوري ما سره د اپلیکیشن راخلاص شو او له دې نه وروسته به دوستانو بالکل مونږ راشو له دې برخې نه به نوی پروجیکټ واخلو نوی پروجیکټ لپاره به تاسو دوستانو ځان لپاره اسپیک ریشو یا فریم انتخاب کړئ زه غواړم چې 16:9 دا یو فریم ریټ انتخاب کړم دوستانو وګورئ دوستانو فریم ریټ نه وروسته ډایرکټ زموږ سره نوی پروجیکټ راغی اول کوم کار چې تاسو کوئ تاسو به لاړ شئ میډیا برخې ته میډیا باندې به داسې کلیک واخلو بیا به راشو دلته بیکګراؤنډ برخې ته بیکګراؤنډ باندې به تاسو کلیک واخلئ او دې برخې نه به ځان لپاره یو بیکګراؤنډ داسې انتخاب کړئ بغیر له بیکګراؤنډ نه دوستانو زموږ پروجیکټ مخکې نشي تللی چې کله ستاسو سره بیکګراؤنډ راغی بای ډیفالټ دا 5 سیکنډ وي مونږ غواړو دوستانو چې دغه انیمیشن 10 سیکنډ واخلو له دې نه وروسته به دوستانو تاسو راشئ په لیئر باندې به کلیک واخلئ لیئر کې به راشئ ټیکس برخې ته په ټیکس برخه باندې به دوستانو تاسو یو کلیک واخلئ او دلته به ورته د خپلې خوښې ټیکس یا لیکل وکړئ فار اگزامپل دوستانو زه دلته لیکم اے ایف جی مابین کې به دوستانو تاسو داسې فاصله ولګوئ او دا به داسې ولیکئ وګورئ دوستانو زموږ سره دا ټیکس په دې برخه کې داسې راغی په مانیټر یا سکرین باندې دا به داسې زوم کړئ له دې نه وروسته به دوستانو تاسو داسې کار وکړئ چې دا ټیکس به واخلئ او د پروجیکټ سر ته به راوړئ داسې او بیا به دا په ټایم لاین کې داسې منظم اډجسټ کړئ دې ته به هم تاسو دوستانو 10 سیکنډه ټایمنګ ورکړئ اوس به دوستانو عمدې ټیکس باندې یو کلیک واخلئ بیا به راشئ دې فنډ برخې ته ډبل اے باندې به کلیک واخلئ او له دې برخې نه به ورته تاسو د خپلې خوښې فنډ انتخاب کړئ لکه فار اگزامپل دوستانو زه غواړم چې روبوټو بلاک دغه یو زبردست شانتي فنډ دی او بیا به دوستانو له دې برخې نه داسې ټیک مارک له دې نه وروسته دوستانو دغه لیکل چې هر څومره تاسو سره امکانات وي په سکرین کې به داسې مکمل زوم کړئ فول زوم به کړئ دوستانو خو ګو دوستانو له دې انیمیشن د زموږ هدف دا دی چې موږ د هر یو لیټر شاته یو منظم شانتي ویډیو ولګو لکه تاسو سره ګوري دا هر یو لیټر د دې شاته یو ویډیو لګو هغه ویډیو بخپله یو انیمیشن ولري نو دې لپاره به دوستانو تاسو داسې کار وکړي چې را به شئ لیئر برخه ته په لیئر باندې به کلیک واخلئ او بیا به تاسو ورشئ میډیا برخه ته په میډیا باندې به کلیک واخلئ له دې نه وروسته دوستانو تاسو چې هر ډول ویډیوګانې غواړئ چې د دې شاته ولګوئ زما سره دلته تیار شته دی که چیرته ستاسو عمدغه فوټیج یا عمدغه شارټ ویډیوز په کار وي د عمدې ویډیو په ډسکرپشن کې لینک شته دی هغې نه کولی شي ځان لپاره را ډاونلوډ کړئ فار اگزامپل دوستانو زه اول لیټر باندې غواړم دغه سن رایز په بیچ یا ساحل کې دا زه دلته کې د ای باندې داسې سیټ کړم له دې نه وروسته دوستانو دغه ویډیو چې کله تاسو د لیټر یا حرف ته داسې منظمه راوسته اوس به تاسو ډېر سمپل راشي د اپشن برخو ته اپشنو کې بلاندې راشي یو دلته کې به بلینډنګ اپشن یا بلینډنګس پیدا کړي دا وګورئ دوستانو زموږ سره بلینډنګ اپشنس دي تاسو به په دې باندې کلیک واخلئ او دلته به دوستانو تاسو په ملټی فلای باندې کلیک واخلئ دا وګورئ دوستانو ملټی فلای وګورئ څومره زبردسته هغه ویډیو د هغه لیکلو شاته لاړله اوس دوستانو که چیرته تاسو غواړئ چې دا داسې اډجسټ کړئ منظم تاسو کولی شئ چې اډجسټ هم کړئ اډجسټ کولی هم شئ داسې په عمدغه ترتیب باندې به دوستانو یو دوه نورې ویډیوګانې د دې دوه نورو حروفو یا لیټرو لپاره راواخلئ لکه لاړ به شئ لیئر ته
لیر کې به بیا دوستانو میډیا برخه ته ورشي، په میډیا باندې به کلیک واخلی او بیا چې تاسو سره په هر یو فولډر کې فوټیج یا دغسې لنډې ویډیوګانې وي هغه به را اپلوډ کړي. لکه د دویم لیټر یا دویم حرف لپاره زه غواړم چې دوستانو دغه فارم تھری یا د خرما د ونې یو ویډیو ده، دا زه غواړم چې دلته سیټ کړم. دغه ویډیو لکس کراپینګ تم ضرورت لري دوستانو، تاسو به راشئ او له دې برخې نه به داسې کراپ کړئ، کراپ باندې به کلیک واخلی او بیا به دوستانو دا داسې منظم لکس ناس یو سایډ او بل سایډ نه لږ داسې کراپ کړئ او له دې نه وروسته به دوستانو د دې برخې نه داسې ټیک مارک کړئ. اوس به دوستانو دا لږ داسې منظم زوم آؤټ کړئ، لږ به سایز ورته برابر کړئ او بیا به هم دوستانو تاسو راشئ د دې آپشنو برخې ته او آپشن کې به تاسو بلینډنګ آپشنس ته ورشي او دلته به بیا هم دوستانو تاسو ملټی فلای واخلی، ملټی فلای باندې به کلیک واخلی، دا ویډیو به هم داسې دوستانو په ټایم لاین کې ایڈجسٹ کړئ. له دې نه وروسته دوستانو تاسو په دې باندې به کلیک واخلی او دا به کوشش وکړئ چې د دې بیسټ انګل یا بهترینه زاویه په خپل ویډیو باندې داسې ولګوئ. دوستانو وګورئ دغه لکس نورم کراپینګ ته ضرورت لري، نو تاسو به دوستانو راشي او دې برخه کې به سمپلی په کراپ باندې کلیک واخلی. کراپینګ باندې چې کلیک واخستو دا بلک داسې منظم کراپ کی، دا هم دوستانو زموږ سره سیټ شو. اوس راځو د دریم لیټر یا جی ته، د جی شاته هم موږ غواړو چې ویډیو ولګو، نو تاسو به بیا هم دوستانو په لیئر باندې کلیک واخلی، لیئر کې به لاړ شئ میډیا باندې به کلیک واخلی، په میډیم چې کلیک واخستو بیا به تاسو سره چې په هر فولډر کې فوټیج وي هماغه فوټیج ته به ورشئ او تاسو به هغې نه هغه ویډیو راوچت کړئ. لکه زه دلته غواړم دغه بیچ واکینګ دا یو فوټیج دلته کې راواخلم. د دې ویډیو سایز هم ډیر غټ دی دوستانو، زه غواړم چې دا سنا سه کراپ کم، نو د کراپینګ لپاره به بیا هم دوستانو تاسو د آپشنو ته راشي او آپشنو کې به لاندې راشي، دلته به په کراپ باندې کلیک واخلی، همدا ویډیو به تاسو سره سلیکټ وي. چې کلم کراپ باندې کلیک واخستو بیا به داسې منظم شانتې کراپ کړي. وګورئ دوستانو د دې د نیمایي ویډیو موږ کراپ کړه، دا به راوړي بالکل دی جی برخې ته او دلته کې به لږ سنا سه زوم آؤټ یا فټ به کې داسې. دا چې کله تاسو سره فټ شو بیا به هم دوستانو تاسو راشي سیټینګس برخې ته او سیټینګ کې به لاندې راشي بلینډنګ آپشنس ته. دلته وګورئ دوستانو دا زموږ سره بلینډنګ آپشنس دي او دې برخه کې به دوستانو تاسو ورته ملټی پلای واخلی. اوس دوستانو دا به تاسو لږ منظم شانتې داسې ایڈجسٹ کړئ تر څو هغه کریکټر یا هغه کس معلوم شي کوم چې واکینګ کوي. اوس به دوستانو د انیمیشن لږ زه تاسو ته پلی کړم او وبه ګورو چې د انیمیشن زموږ سره صحیح راغلی که نه. بل دوستانو دغه سینټر ویډیو چې کوم ده دې باندې زه غواړم چې یو فلټر اپلای کړم تر څو چې دا رنګ یې د دې دوه نورو لیټرو سره یو شان شي. نو دې لپاره دوستانو تاسو ته څه کول پکار دي، کوم یو فلټر به تاسو لګوئ؟ سمپلی به دوستانو تاسو راشئ دې آپشنو ته او دلته به لاړ شئ کالر فلټرس ته، کالر فلټر باندې به کلیک واخلی او دې برخې نه ورته دوستانو تاسو کولی شئ چې یو فلټر اپلای کړئ. لکه زه غواړم دوستانو دغه یو فلټر ډیر زبردست دی د دې ویډیو لپاره، دا به دلته اپلای کړم او بیا به دا داسې ټیک مارک کړم. له دې نه وروسته دوستانو چې کله دا مکمل انیمیشن تاسو سره جوړ شو بیا تاسو کولی شئ دې ته یو بیکګراوند میوزیک هم ولګوئ. د بیکګراوند میوزیک لپاره به دوستانو تاسو راشئ په دې اډیو باندې به کلیک واخلی او دلته به تاسو ورته د خپلې خوښې اډیو انتخاب یا سلیکټ کړئ. لکه زه غواړم دغه یو سلیکټ کړم ورته، دا اډیو به هم دوستانو تاسو اضافي برخه داسې سپلټ یا ټریم یا غوسه کړئ. نو د ټریم لپاره به راشئ دوستانو دغلته به کلیک واخلی ټریم ان سپلټ باندې او دلته به راشئ دوستانو تاسو به ټریم ټو رایټ آف لی هیټ دې باندې به تاسو کلیک واخلی، دا به تاسو سره داسې ټریم شي. همدغسې دوستانو تاسو به دغه ویډیوګانې دا به داسې میوټ کړئ، غږ به ورته میوټ کړئ. موږ غواړو چې هماغه یو میوزیک بیکګراوند کې د ټولو لپاره وي، نو هر یو ویډیو به داسې سلیکټ کړئ او سلیکشن نه وروسته به دوستانو دا داسې ورته میوټ کړئ، غږ به تاسو خاموشه کړئ. له دې نه وروسته به دوستانو تاسو راشئ د شیر آپشن ته، په شیر آپشن باندې به کلیک واخلئ او بیا به دوستانو تاسو بل کلیک په ایکسپورټ باندې واخلئ، دا ویډیو به تاسو سره ستاسو په ګلری کې سیو شي. وګورئ دوستانو ویډیو زموږ سره ایکسپورټ شوه، اوس به زه راشم خپل د موبایل ګلری ته او په ګلری کې به تاسو ته پلی کړم. دا وګورئ زموږ سره ګلری د دوستانو او دا ویډیو وګورئ دې برخه کې زموږ سره ایکسپورټ شوی، دې باندې به زه کلیک واخلم او دا به دوستانو زه تاسو ته پلی کړم.
امید لرم دوستانو چې له دې ویډیو نه به مو څه زده کړي وي. ویډیو د خپل ملګرو سره ضرور شریک کړئ. مونږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. ښه وخت. الله پامان.